الجيجي. اپنی درشت گردی کوئنٹو 670 واقعات ہو اگر اس ملک کے میڈیا میں جرت ہے اگر اس ملک کے لنونا باسلیو بنگالیانو بنگالیوں نے ان کے اگر پختون اور بلوچ ان کے چمڑے نکالیں گے أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ملګری صرف په خپل ځای کې خاموش شئ هم دا لویه خبره ده او دا ملګری به هم خاموش کېږي کېنئ ملګری به کېنئ که تاسو نه کېنئ بیا زه کېنم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو یقینا ستړی یئ خو ستړی به اگر پختون اور بلوچ ان کے چمڑے نکالیں گے اور بلوچ ان کے چمڑے نکالیں گے